اوس دا مسله بیانېږي چې د حیض مسله زنانه باندې چې د بیماري راځي مناسبت دا دی چې مشرکې زنانه پلیتې دي خو هغه پلیتوالی ظاهري دی که باطني دی باطني دی الله وایي ته دې ځان لرې ساته مشرک داسې پلیت خو نه چې له پاسه پې ګندګي روانه خو زړه یې پلیت دی که اوس الله وایي د ظاهري ګندګۍ نه هم ځان لرې ساتئ چې هغه حیض دی د یهودو طریقه دا وه چې په کومه زنانه باندې به دا بیماري راغله د میاشتې ده مهواري چې ورته وایي نو دوی به بلکل څاروی جوړ کړو بهر د کور نه بهر به ورته یو خیمه لګولې وه په هغې کې به ناسته وه نه دوا سلام نه خوراک څښاک نه به ورته څوک خواله ورتلو او نصاراو به ورسره پکې کوروالی کوه افراط او تفریط زمونږ په شریعت کې الله رب العزت کوروالي نه منع وکړه چې نه ګندګي ده حدیث کې راځي چې د کوروالي نه علاوه هر څه د ښځې سره کولی شي هر قسمه خوند ترې اخیستی شي نو نه موږ د یهودو په شان یو نه موږ د نصاراو په شان یو الحمدلله دا خو انسان دی زناور خو نه دی بله ده لکه کله چې عایشه رضی الله عنها باندې د حیض بیماري راغله او د هغې نه عمره پاتې شوه حج کې یو ځای ونه کړه نورو صحابه کرامو په شان نو هغې ژړل رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي ژاړې ولې هذا شیء قد كتبه الله على بنات آدم دا خو یو داسې خبره ده چې الله د آدم په لوڼو باندې لازمه کړې ده نو په دې کې ښځه ملامته ده چې موږ سره د زناورو برتاو وکړو خو د نصاراو په شان هم مه کوئ چې په دغه ګندګۍ کې ورسره لګیئ کوروالی مه کوو د کوروالي نه علاوه هر څه جایز دي او خپل ځای کې حدیثونو په درسونو کې موږ هغه مسلې ذکر کړی نږدې ورځو کې د عمدة الاحکام په درسونو کې دا مسلې بیان شوي ویسألونک عن المحیض او تپوس کوي دوی تا نه په باره د حیض کې ته فایده یاده کوي دین زده کولو کې حیا نشته دا تپوس صحابه کرام کوي او د رسول صلی الله علیه وسلم نه کوي نو غیرت به نه سنډې را سنډې دلته ګورې ځان سره جیب کې کېده بل ځای کې به دې په کار راشي او بیا هغه سوال الله قرآن کې ذکر کوي خو د دین مسله ده د دین سره تعلق ساتي نو ډمتوب کوه فحاشي کوه هر څه کوه ټیک ټاکي کور کې ګوره ډش لګوه غیرت ولا نه ورځي خو که چېرته دې ووایي چېرته حیض مسله باریک مسلې وچېړلې په سپیکر کې دا خو یو مسله د زنانو باندې راځي شریعت د دې حل بیان کړی دی چې کله یو عالم د دې وضاحت ونه کړي د زنانه په دې پوه شو د خاوند په دې پوه شو د خاوند ته چې ته دا وایې چې زنانه سره په دې ورځو کې نزدېکت مه کوه خو پوه کې به یې که نه او ګوره داسې به ډېري موږ ته پته نشته داسې به ډېري چې هغوی د دې مسلې نه دي خبر او په دې ورځو کې هم زنانه سره کوروالی کوي او داسې ډېرې زنانه به وي چې هغوی د دې نه لا نه دي خبر چې په دې ورځو کې به روژه نه نیسي او لمونځ به نه کوي ولې ځکه چې دا مسلې مه چېړه دا پرېږده چې دغه شی قل هو اذى ته ورته ووایه دا ضرر رسونکې ګندګي ده فاعتزلوا النساء في المحيض به جدا شئ د زنانو نه په حیض کې جدا کېدو دا مطلب نه دی چې ابتلایي بل ځای ته ویسه یعنې جدا شئ معنه څه ده کوروالی مه کوئ نور خو حدیث کې راځي ښه صفه چې اصنعوا کل شی هر څه کولی شئ سوای د کوروالي ده ولا تقربوهن حتى يطهرن او مه نږدې کېږئ دوی ته تر دې چې دوی پاکې شي بیماری ختمه شي فاذا تطهرن او کله چې ځان ښه پاک کي کله غسل وکړي دا مشهور تفسیر دی سلفونه نقل دی پاکوالی دوه قسمه دی دوه مرحلو کې دی کم یو د بیماری بندېده او دویم بیا غسل په هغې لازمیږي نو غسل یې وکړو فأتوهن بیا راځئ دوی ته من حيث أمركم الله دا غزین چې الله تاسو ته حکم کړی دی په هغه طریقه چې الله راته ښوولې ده کوروالی زنانه سره دا مخکې عورت کې کېدی شي شاته نه نو کوم ځای چې راته الله ویلی چې جایز دی هغه ځای
څه صفا دین دی، څه پاک دین دی، څه ښایسته دین دی. او حدیث کې راځي هغه سړی ملعون دی، لعنت پې ویلی شوی دی چې زنانه سره شاته طرف کې کوروالی کوي. او یو حدیث کې راځي چې الله ورته نه ګوري، دته به د قیامت پر ورځ الله نه ګوري. او دا زناور دی، څاروی دی چې د ګندګۍ به ذکر لګیا دی. دا روا لارشتي یو سړی بیا هم حرام کوي. دا چې کله به سړي باندې شیطان او شهوت او نفس او دا هر څه پې له پاسه سواری شي، به د ده نه څاروی او قمقل جوړ شي. لکه چې الک د الک نه شهوت پوره کوي، دا د زناورو نه هم بدتر دي. ځکه چې اکثر زناور دا کار نه کوي، نر د نر نه شهوت نه پوره کوي، ماده د مادې نه شهوت نه پوره کوي. نو ده ته بیا ته انسان وې چې هلک د هلک نه شهوت پوره کوي یا جنۍ د جنۍ نه؟ د فطرت دومره الټه شي چې د زناور نه هم بدتر شي. ویله یاد ان الله يحب التوابین، یقینا الله مینه کوي د توبه ویستونکو سره. ويحب المتطهرین، او مینه کوي د پاکي کوونکو سره. دا توبې والا په دې ذکر کړو که چېرې دا کار شوی توبه دې وباسي. او الله پاکي پاک خلک خوښ دي. ګندګۍ کې ځکه ځان لرې ساتي سړی. خو دې کې طهارت د زړه هم داخل دی، داسې نه ظاهري بدن پورې نښتی او دننه زړه ګندی، شرک او حسد او کینه او ګناهونه د دې نه پاک. بله فایده دا ده که اسلام دین د طهارت دی. او حدیث کې راځي طهارت نیم ایمان دی. نو کوشش د طهارت کوي، کپړې صفا بدن. زموږ د بعضو پښتنو ته چې وي هغوی دې له روغ زړه پکاري وي. روغ زړه ګینې دکه ډډوزي به دنه ځي او په بد حلقته ځه او بره ځه. ښه که چا ته وایي بین دنه روان دی، متکبر ته دې خیال و. که چا ته وایي دا جامې لږې ایسري که مړه، متکبر ته دې خیال و. که چا ته وایي دا پوندې لږې صفا ساته، متکبر ته دې خیال و. دا تاسو کوم عاجزي راویستې ده وایه؟ اطرخونه به یې ډډوزي دي او پوندې به ټولې چاودلي او کپړې به په بد حالي او کپړو نه ککری به جوړ شوی. دا عاجزي ستا کور کې به تا جوړه کړي. نو شریعت خو دا عاجزي نه ده خوري، شریعت خو پاک صفا به ته اوسې. تا ته چا ویلي چې روزانه نوي جامه اچوه چې ته متکبر ورته یې؟ ځکه زړه جامه انسه. بدن خو تا ته چا نه دي ویلي چې سرمن بدله که، ځکه سرمن باندې یو 2 بالټې اوبه ور واړوه، یو بالټۍ اوبه پې ور واړوه. کور صفا ساته، دیره دې صفا ساته، بالغ صفا ساته، کمبل صفا ساته. دا ګوره موږ ته اسلام ښوولي دي. اسلام ځکه ترغیب ورکړی د خوشبو د استعمالولو، د طهارت، چې سړی صاف سوتری پاکي. په دې به نه خفه کېږي. او که څوک خفه کېږي الله دې خوشحاله کړي. لږ ساعت مخکې الله د صحابه کرامو غلطۍ ته غلطي ووایي. نو زه اوس وایم چې زموږ پښتانه دي په زور وله صفت کوه. ځان له بل څوک پیدا کوي چې بهر دله جعلي صفتونه کوي. مونږ ګوره چا جعلي صفت نه کوو. شتې داسې زمونږ کې ډېر دي چې د طهارت خیال نه ساتي او چې ته ورته ووایي وایي دا یاره وایي متکبر دی. یاره وایي عربي سره مانځه کې ودرېدم وایي هغه د پوزې نه کپړه تاو کړه. نو بس صحیح شو، نو هغه ثاني شو اخیستی، نو نور څه وکړي؟ وایي دا متکبر دی. داسې چې ما سره م ودرېږي ځان له رومیال یا څه شی به د پوزې نه تاووم. او که بلکل ګزاره نه کوي سب ته هم پرېږدم چې څه نشي اخیستی، زه به د الله څه بندګي وکړم. نو طهارت او په دې سړی ښکلی ښکاري. خیال هم نه سړی صفت کله ناکله سړی چا صفت کوي فلانې یاره ډېر صفا سړی دی. چېرته چا دې صفت تاسو لیدلی چې یاره ماشاءالله سمه ډډوزه ترې روانې د دې ښځې هم زړه چاودلی خو هغه ته غږ نه شي کولی ځکه چې خاوند دی. بهر د یو نیم سړی زه وینم یعنې پته یې ولګي که نه. نو زه مونږ خو سره یو منټ یو 10 منټه ملاقات و، بیا هم ګزاره ګرانه وه. خو چې دې ښځې غریب وي په کور کې زهري او د دې بچو به سهل. نو په صفا اوسېدو سره الله تا سره محبت کوي او خلک دې سره محبت کوي.
بیا ورته زمونږ ملګري ویل چې تاله کېږي خفه کېږه مه نو هغه ویل بس صحیح ده بیا به بل جومات ته ځم حاجي صاحب وایي چې زموږ جومات کې وایي دکه زموږ پښتنو کې ووایي هغه نه به بینتو نو دا افریقې وره چې کوم توریان دي دا به ورسره هم نه ودرېږو نو بیا ورته نصیحت وکړو بعض وایي چې لکه تا نه بینځي خلک درسره ځکه نه ودرېږي وایي صحیح ده بس دې منزله به نه راځو بل جومات ته به ځو خو لکه بین نشم ختمولی د دې یو نیم سړي دا خیال وي چې لکه که زه ولامم د دې بدن کې کمی راځي وزن کمیږي که نه چې دا وزن کم نه شي نو الله رب العزت دې زموږ زړونه هم پاک کړي او زموږ بدنونه دې هم الله پاک ساتي